بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. English class 10 unit 4. Population growth and its impact on environment, part 2. Urban people change. شهري خلق تبدیلی راولی their environment پخبل ماحول کی through their consumption of food. دا خپل خوراک د استعمال په وجا د توانایی د استعمال په وجا واټر اینڈ لینڈ او د ځمکې او د اوبو ان انټرن او په بدله کې د پلوټډ اربن انوایرمنټ هغه ګنده کړی شوی الوده شوی شهري ماحول افیکټ متاثره کوي د هیلت صحت اینڈ کوالټی آف لایف او د ژوند معیار آف اربن population the shehri abadi urbanization began shehrkari yani shehruno jodedal de kharuno ziyatedal began shuru shu during the industrial revolution the sanati inqilab pa dauran ki in the 18th century pa atlasam sadai ki when agricultural societies kalachi zari tanzimuno تنظیمونه بیکیم مور انډسټریلایز زیات صنعتي شول ان اربن او شهري شول ایز ا ریزلټ د نتیجې په تور ورکرز موډ مزدوران لاړل ټوورډز مینوفیکچرینګ هبز سیزونو د جوړولو مرکزونو ته لاړ ان سیټیز په ښارونو کې to obtain jobs چې نوکری بیا مومي ان فیکټریز په فیکټریانو کې ایز اگریکلچرل جابز ځکه چې زرعي کارونه بیکیم لیس کامن ډیر کم عام شو یعنی ډیر د هغې حیثیت کم شو انډسټریلایزیشن هیز هیډ موسټ سیور امپیکټ صنعتکاري یو ډیر شدید اثر لري آن انوایرمنټ په ماحول باندې هیوج کوانټیټیز آف پلوټنټس لوی مقدار کی آلوده کوونکي سیزونه آر بینګ لیټ اچولی کیږي پرېښودلی کیږي لیټ آؤټ پرېښودلی کیږي ان د ایر په هوا کې واټر په اوبو کې لینډ په ځمکه باندې بای ویریس انډسټریز د مختلفو صنعتونو په وجه په ذریعه انډسټریلایزیشن پروډیوسز صنعتکاری جوړی ا گریټر اماؤنٹ آف ویسٹ په لوی مقدار کې فالتو مادی بوت ډایریکټلی براہ راست ایز ا ریزلټ آف پروڈکشن آف گوڈز د سیزنو د پیداوار په ذریعہ په نتیجه کې اینڈ انډایریکټلی تھرو ڈسپوزل آف دوز گوڈز د دغه سیزنو د ضایع کولو په ذریعہ باندې ونس دیر پرپز هیو بین سرڈ کله چې د دین خپل مقصد واغستې شي انډسټریلایزیشن اینڈ اربنایزیشن صنعتکاری او شهرکاری از د میجر کاز لوی سبب دی آف ویسٹ پروډکشن د فالتو مادو د جوړېدو ایز د ورلدز پاپولیشن هیز ګرون څنګه چې د دنیا آبادی زیاتیږي اینڈ زیاته شوې ده اینڈ بیکیم مور اربن او زیاته شهري شوې ده اینڈ افلوئنٹ او مړه شوې ده مالداره شوې ده ویسٹ پروڈکشن نو د فالتو مادو پیداوار هیز رایزن مینیفولډ ډیر چند زیات شوې ده ایوری ایئر هر کال وی ډمپ منګن جوړو ا میسیو 2.12 بلین ټنز 2.12 بلین ټنه of waste the gandagai by 2025 the 2025 puri it will become double the but double she of its present production the khpal maujooda pedawar na rubbish is being generated gand khazli judi gi faster patezai sara then other environmental pollutants the noro mahuliyati alud karar chizun na including greenhouse gases chipaghi ki greenhouse gases shamilli plastic clogs plastic rukawat chai the world's oceans the duniya pa samandaron ki and rivers o pa sindun ki causing flooding che sabab judi gi the selab and developing world cities pa tarakki pazir mulkuno da tarakki pazir duniya pa kharun ki the impact of these factors wujuhat ya asarat da di
فیکٹرز د دی اسباب د ان د ام د امپیکټس اف دیز فیکٹر اثرات د دی عواملو از سو انارمس دومره زیات دی ان د انوایرمنٹ په ماحول باندې دیٹ ساینٹسٹس یوزڈ د ټرم چې سائنسدانان یو لفظ استعمالی انتروپوسین اپک انتروپوسین دور انتروپوسین دور مطلب چې د انسانانو په ځمکه باندې یو ټایم یو وخت او دا انتروپوسین اپک زمونږ د دې ټایم دپاره استعمالی ویچ مینس چې د دې مطلب دی د ډومیننټ انفلوئنس آف هیومنز د ټولو نه غالب اثر د انسانانو ان دیئر اکټیویټیز اینڈ دیئر اکٹیویٹیز آف دا دوی دا سرگرمیانو آن دا انوائرمنٹ پا ماحول بانی ایز دا ورلڈ پاپولیشن کنٹینیوز ٹو گرو سنگ چی دا دنیا آبادی زیات دو دا مور پیپل ول یوز مور ریسورسز زیات خلق ب زیات ذرائع استعمال ای اینڈ کریئیٹ مور ویسٹ او زیات گن ب پیدا کئی بٹ ہاؤ مینی پیپل کین ارتھ سپورٹ لیکن دا زمک سمر خلق سپورٹ کولیش In the view of scientists, the sainsdanano pa khyal ki, the figure ranges daga andaza da from 500 million to more than 1 trillion. The 500 million nawakhla da 1 trillion pore. Yani dumra khalak da azmaka bardash kawale shi. This range is called the carrying capacity of earth. دی اندازې ته د ځمکې صلاحیت و یعنی د وړو صلاحیت چې دومره کسان اوچتولی شي ویئر وی هیو 500 or 1 trillion ویدر آیا چې مونږ 500 که 1 trillion یو وی سټل هیو 1 planet مونږ سره تر اوسه پورې صرف یو پلینټ دی یوه سیاره ده which has limited resources چې ډېر کم وسایل دي پکې ٹو مینٹین دا ڈیلیکیٹ بیلنس چې دا نازک توازن برقرار وساتو د بٹوین پاپولیشن گروتھ د آبادی د زیاتېدو په منځ کې اینڈ انوائرمنٹل لمیٹیشنز او دا غا ماحولیتی مجبوریانو په منځ کې دیر از نو سنگل ایزی سلوشن نو د دې صرف یو حل نه دی آل آپشن مسٹ بی پارٹ آف دا سلوشن ټول آپشنز با د دې سلوشن حصه وي فسٹ آف آل د ټول ناول وی شوډ ایجوکیټ پیپل مونږ ته پکار ده چې خلق تعلیم یافته کو اباؤټ دیئر ایکشنز د دوی د کارونو په کارونو کې اینڈ دیئر افیکټس او د دوی د هغه اثراتو آن د انوائرمنٹ په ماحول باندې مور ور د دې نه علاوه وی نیډ مونږ ته ضرورت دی ٹو ری اسس چې دوباره غور وکړو اور کنزمپشن پیټرنز د خپل خرچ د خپل خرچ کولو په انداز باندې وی نیډ مونږ ته ضرورت دی ٹو ری اوس چې کم کو د اماؤنٹ آف ریسورسز هغه تعداد هغه ریسورسز وی کنزیوم چې مونږ استعمالو یعنی کم استعمال کو ٹیک شارٹر شاورز لګیو به استعمالو ان باتنگ په اوبو کې سے نو ٹو یوز د پلاسٹک پلاسٹک استعمال ته نو اوایو بای لیس لگ چیزونه اخلو اینڈ ریسایکل او دا واپس ریسایکل کو نور چیزونه ته جوړو اور ویسٹ د خپل ویسٹ چیزونه نه فالتو مادو نه اف ملینز اراوند دی ورلد اډاپټ کچری په ملینو خلق خپل کی دس بیهیویر دا انداز اینڈ مینیج اون او انتظام کاریو کی منظم کی دا گروتھ آف پاپولیشن دا پاپولیشن زیاتی دا وی ول ہیو دا اپارچونیٹی نظم سر بدا مقوی ٹو لیڈ چتیر کو این انجائیبل یو لطف والا اینڈ فل لائف او پورا زندگی اینڈ اور فیوچر جنریشنز او زمون مستقبل نسلونا ویل فائنڈ ارتھ زمک اب بیامومی یو زے ورت لیونگ چد اسے دو قابل دا تھینک یو